د زیارت پر د امریکا د پوسټ لخوا افغان هوایی ځواک ته سلور نور A-29 سوپر ټوکانو پوځي جازونه ورکړل شوي دي. د دې سره د افغان هوایی ځواک سره د جنگي جازونو شمار 800 ته رسیدلی دی. افغانستان کې د شریکو امنیتي انتقالي کمانډ مشر لیفټننت جنرال جان ډیډریک ویلي چې د راتلونکي د فروری د میاشتې پورې به شپږ نور A-29 جازونه افغانستان ته ورکړي. NATO's objective in Afghanistan has always been to deny نړیوال ترهګرو ته د محفوظ ځای نه ورکول په افغانستان کې د نیټو ځواکونو مقصد پاتې شوی دی. د پېښور، کابل او د تربیه شوي افغان امنیتي ځواکونو د لارې دا یقیني کیدل شي چې دوی وکړل شي چې بغیر د چا د مدد نه امنیت ټینګ وساتي. په داسې حال کې چې موږ د سولې په لور روان یو، د نیټو ریزولوټ سپورټ مشن د افغان حکومت سره د مرستو په خاطر د افغان امنیتي او جنگي ځواکونو سره نږدې مرستې کوي. دا وخت په قطر کې بین الافغاني خبرې پیل شوي، خو په افغانستان کې د چارواکو تر مخه بریدونه سوا شوي او کابل کې د امریکې سفارت هم په رستو کې د بریدونو خبرداری ورکړې. د افغانستان د دفاع سرپرست وزیر اسدالله خالد په دې مهال ویلي چې دوی د سولې لپاره هلې ځلې کوي، خو که چېرې طالبانو د طاقت د لارې د واک ترلاسه کولو هڅه وکړه نو ماتې به ورکړي. په هیواد کې یو تلپاتې او هر اړخیزه سوله د ټولو افغانانو د زړه ارمان دی، خو که دښمن دا سوچ کوي چې هر څه به په زور واخلي نو موږ ورته په صفا ټکو کې ویلی شو چې دا خوب عملي کول یې ناممکن دی. که اونا به زور میتانند همه چیز تسخیر بکنند، این خیال از خواب است و خیال است و محال است و جنون. د نجیب الله کمیونیست رژیم په وخت کې د افغانستان هوایی ځواک په سیمه کې یو مضبوط ځواک وو. دوی سره د 400 نه زیات جنگي جازونه وو. په دې کې د روس لخوا ورکړل شوي د 200 نه زیات جنگي جازونه هم شامل دي. دا وخت د افغانستان سره نږدې 133 جازونه دي او 400 ایرمن دي. د ریزولوټ سپورټ مشن د افغان امنیتي ځواکونو دا شمېره سوا کول غواړي. د افغانستان د دفاع وزارت ویلي چې A-29 سوپر ټوکانو جنگي جازونه د افغانستان جغرافیه او ضرورتونو سره سمې خوري.